تونکو ساجو کورپراتو مطلب خانی وزلی بیا تاسو په خدمت کې حاضر دي کرام تونکو نن امیر مقام صاحب شمودو ته راغله د پرونان خان حجره ته او کوم چې د شمودو درینه مسله ده خاص کر د بجلی او د ګیس دغه په غوړه سره د قومي جرګه جوړ شي او په دې د مختلف پارټۍ نمائندګانو او دوی چې کوم دی د امیر مقام صاحب د جرګې سره هم مشورت کړو او امیر مقام صاحب وس خصوصي راغله او د دې جرګې سره ملایدو لپاره نو د شمودو د ګیس او د بجلی په غوړه سره امیر مقام صاحب خپل خبرې ترې وکړي راځي چې د قومي جرګې د سر په دې وخت کې جناب پرمانند خان صاحب او امین الله صاحب او نور مشرانو دلته کې ناست دي دا اوسره خبرې ترې کوم چې د دې په حواله سره دوه سته سره دي او اخیره خبرې سره السلام علیکم وعلیکم السلام دا چې د دې چې د پر وړاندې کومه امیر مقام انجینر صاحب شکریا ادا کو چې زمونږ د شموزو خلق نراغلو دلته کې او بیا د پرمانند خان صاحب شکریا ادا کو چې دا د قوم لپاره یو سوچ لرلو دا غوښته لپاره یو جرګه غوړنه کړله ای پی سی را غوښتله او باغ ای پی سی کې زموږ ټولې پارټیانې شاملې وې موږ سره ښه جوخ په اوږه په اوږه باندې ولاړو او بیا د دوی کم نور د مسلم لیګو مشران چې هغه په قوي خان او په فیروز شاه خان باندې مشتمل یو جرګه دلته کې راغلله زموږ هغه د ادرسې وکړله زموږ هغه خبرې ورسوله هغه ځای ته هغه دارنګ راوړو چې نن هغه انجینیر امیر مقام صاحب په دې دونم مصروف حالاتو کې دا خپل مصروفیت نه زمونږ لپاره ټیم وي سپورن دي ګراغلو او کوم خبر چې د خاص کر د بجلی او د ګیس په حواله سره وي تقریبا زمونږ لپاره تسلی وشول د ګیس د بجلی متعلق خو دا خبر ورکړل چې سبا د اتوار ورځ ده بل سبا د بل ورځ ده او په ټلیفون باندې زمونږ د مخې هغه سړي سره خبرې وکړې د بل په ورځ باندې او هغوی ځي هلته کې وړه هاوس ته او ان شاء الله دا ورځ کې به دا کار به ختموي او موږ سره د جرګې د طرفه پرمانند خان صاحب چې دی د مو سره ځي هلته کې وړه هاوس ته ان شاء الله دغه مسله خو ډېر زر حل شي د کومې پورې چې د ګیس خبره ده نو په هغې کې هم هغه خبرو د انداز نه هغوی دې څه پته لګېده چې یاره زموږ سره په دې کې مخلصه دي او خب نرمانې خبره وکړله ان شاء الله کوم چې هغه تکنیکي په دې کې رکاوټونه هغه وي خو نور زموږ دا یو تسلي وشوه چې یاره دوی دونه راغلل زموږ د جرګې ته راغلل او هغه جرګې واورېده هغه خبرې واورېدې او خپلې ګرمې خبرې وکړې نو ان شاء الله چې په ډېر زر به په دې باندې کار شروع شي بقول دا امیر مقام انجینیر صاحب او دغه موضوع دا مسلې به حل شي الله دې کې چې دسی مهرباني ډېر مننه دلته ګران ته نو سره پروان خان صاحب ناشته او هغه مو نن ډېر خوشاله دي خان را خان دي یو طرف ته مینو الله ته خان دي بل طرف ته جګم دی دوی به ته خان را خان دي راځي دا کوم ته بصرو کو چیرې راځي دې خوشاله راځي سلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول نمخ کې زه دا شموزو د ټولو پارټیانو بغیر د پیټیای نه د ټولو د مشرانو شکریا ده کومه ځکه چې دا مسله چې ده نو دا د یو کس نه ودا د یو پارټی نه ودا د یو کور نه دا د یو کلی نو دغه د شموزو د پاره دی نو کونسل مسله وا په دې وجه باندې چې کله مونږ دا ای پی سی راو خلا نو دا تاسو بوس وای چې دا دغه د پی ټی ای والا ولې نو پی ټی ای والا چې کوم دی اغي سره ما د زمين سره په خپل رابطه وکړه زګا ته ما دا خبره وکړه چیرې یو خطو ستا تعلق کسی دی چې ته د یو پارټي سره نو پارټي په خپل ځای او بل تر تعالی عوام ووټ درکړه د علاقې نمائنده نو په دې سره باندې کوم دی ته دغه لراشي په دې کې سم مشوره وکړه د لپاره صدا کړه خو په هغه کې اگر نه لو بهر ال نور پټانو لټول را لا اوس چې جام ما ځای دې زدون په دې مس کې بیا چې کله مونږه غا کاربن کوم دغه کاربن دولو نه پغه کې یو وفاد راغې دا منګوري د مونږ پټا دې په ویل د طرفه دا انجنیر صاحب راولې درو نو باقي خبر رواني ولې خو بیا په دې مس کې لکه انجینیر کوشش کړی دی کله هغه به نو کله به مونږ نه ولو نو هغه پروګرام نن هغې دغه وکړو دا رابطه وکړه نو هغه دلته رالو نو د دې کسانو بیا یو ځلې شکریا ده کوم ځکه چې په ډېر لنډ نوټس سره دوی بیا چې کوم دغه خپل کارونه پرېښودل او دې جرګې دپاره حاضر شو نو انجینیر صاحب سره چې زموږ کمې خبرې وشوې نو انشاءالله چې دا تسلۍ والې دي خو د تسلۍ سره سره چې کوم دی چې زموږ اتفاق او اتحاد برابري
دا کار به الو مخ مخ په وړاندې ځي کچره مونږ د دې نه د اوس د پازو مجرې نه رالو زمون کارو ژوند شوه نه ده ځکه دې کې سم مشکلات نه مشکلات د پاره بیا به د مرګرتیا ضرورت دی او کېدو ضرورت پي دی او واز ضرورت پي نو دغه دې د بجلی د پاره کومه دی زدا پکې نه ما نو بجلی چې د ان شاء الله د دې د پاره به دا پیر پورز باندې زو زما پښاور کړو د دې نه مخکې زمون تله مقابله کې بغیر زد جرګین او پدې کې ما سي لکه معلومات لپاره به زتلم راتلم ولا بل وزن چې تر دې د دې جرګې په حکم باندې زما لکه دا د حکم دې ته چې ماته په حکم د توجه ته بزي ان شاء الله چې د دې لپاره به زو زما د دې د مسله خو به د دغه لا دونه مشکل نه څکه معمول غون ته چې ټیک ټیکل څه دغه پکې ته ان شاء الله هغه به حل شي هغه مسله به واري شي باقی د ګیس مسله ده نو دا ګیس مسله ده چې بعضی د خبرې دي چې هغه د وینا نه چې ځکه چې بعضی خبرې دي شو چې هغه کول نه پکار خو د ګیس معاملې چې دا ان شاء الله زموږ روانه ده او سونه زری او کو لکه زر د اغله په همدا کوشش شي زموږ همدا کوشش شي د دې جرګې په همدا کوشش شي چې شموزو کې سونه ترقیاتي کار وشي زموږ د رونو ټول چې کومه د جرګې منډه تړواله یا د کوم مهنت وکړو نو د دې د سیل چې کوم نن دا ټول قوم ته پته ولګي چې داخله کرا پاسې دلو ځکه چې د مونږ کمزګل ورڅونو وير دې لپاره پن پکار دې لپاره نو پن خو حاجب دا خبره چې سره دا قوم د خبرې د پاره په یو جرګه کې نشي کېناسته ناغه په 500 ور کې ځکه چې زمونږ یې مینه خو لکه ما خو په خپل ځان چته نه لري چې رسنه مونږ دې او ام پی اس 7 دې سال دی دغه دغه د دغه د سره دغه نه نو دې ته درخواست کوم چې ان شاء الله دا کار به کیږي خو چې تاسو د اتفاق او اتحاد او د کومل کرته چې دا جاری وساتئ نو ان شاء الله چې دا به مهنت په ځکه زمو پکې ان شاء الله ذاتی مفاد ونشته او ذاتی دغه نه هغه یي به ذاتی مفاد داری چې خپل علاقې ته خپل خلکو ته دته وي چې ستاسو د حق ته پوس مونږ د خپل مشرانو مخې ته ودرېدو د ډال پشان او د خپل مشرانو نه ستاسو رسول کو ډیره مهرباني ستاسو د ټولو د بیا یو ځل شکریا ادا کوم او که په دې پروګرامونو کې زمونږ کې نو پاسو بعضې خبرې دې سراج نو که چې ته ځنه به کې کمی زیاتې راغلی نو د هغې ستاسو نه ځو ماشاءالله پروانه خان صاحب خو ډیټیل خبرونه خبرې نور دي چې مله خبرې نه راځي خو خبرې خو ډیر وکړي ماشاءالله او شموزو ګرام چې کوم مسله ده ګیس او د بجلی د پاواله سره پروانه خان صاحب او امین الله صاحب چې کوم دی دوه خپل تفصیلي خبرې وکړي موږ امید ساتو چې دا د شموزو پوام چې دا دوه غټې غټې مسلې ده الله تعالی په انشاءالله حل کړي الله تعالی په دوه رحم خپل وکړي او موږ امید ساتو چې دا مسله په اپم تبیم سره حل شي او انشاءالله سره ته به ورسیږي سره غواړم کوم تاسو قربا ډاکټر مطلب خو تاسو نه جوړ وړي د الله په امان.